چرته زمړ شوما زما ذمہوار بسو کی د خیبر پختونخوا وزیر اعلی تاسو د معاذ دا خبرې واورئ او بالکل جناب عمر رضی الله تعالی عنہ وسه فرمایله وای کو چر د دریاب په غاړه باندې یو سپی د تند نه مرش نو بیا به عمر ذمہواری عمر نو جناب د داسې خلکو با حکومت ذمہواری بیا چې د غي سره وسایل نشته د حکومت سازیږي د څه لپاره نو جناب د معاذ بچنګي دا پیغام ټولو خلکو ته ورسوي خاص کر زموږ چې وزیر اعلی صاحب دی علي امین ګنډاپور ته دا خبره ورسوي چې جناب داسې خلکو سره مرسته دا ستاسو ذمہداري ده ولې د حکومت مثال د مور دی کو هر ځای ته لاړ شي خو بیا به څه راځي مور له راځي تاسو دا معاذ دا خبره واورئ او شیر یې کوئ او کمنټس کې تاسو وایئ چې دا صحیح خبره کوي کو نه د معاذ دا خبره غلطه ده خامخا خپل رائے پیش کوي ځکه چې ډېر هوښیار او دانشور خلک په دنیا باندې موجود شتا تو تاسو کمنٹس کی ہوں میں یہ کہوں گا کہ 5 دن پہلے سوشل میڈیا پر میں نے اپنی بات بولی تھی کہ میرا علاج ہو سکتا ہے لیکن میرا یہ پیغام ہے کہ سب لوگوں نے مجھے اتنا پیار دیا لیکن علی امین گنڈاپور نے مجھے کوئی سپورٹ نہیں دیا اگر مجھے کچھ ہوا پوری قوم کو یہ بولنا چاہتا ہوں کہ میرے ذمہ وار وہی حکومت علی امین گنڈاپور ہے